بسم الله الرحمن الرحيم طول د موکا تین کی ته د ورځې طالا سلامینا او د لوی اختر مبارکی وی یا لکه توڅه چې پاتہ د چپ شمالي و دریستان کې کی بادامنی لهر دای او سارا د گاو ټارګټ کیلینګ د متاثرین چې کیم تکلیفینه دی په خپل وطن ته نه دی روغولي په پردي وطن پرته دی هغه ډېر زیات مشکلات کی دی اردغه د پورا او تلوارم تاریخ د دا پخیل په ایدگا کې په نه بجې د ټول اطمن رای وزیر د وړې یوه لویه جرګه دو چې واده ته زه و ټول مشرون ته کشرون ته هرې د طبقې سره که عالمون دي که سیاسي پارټۍ دي یا نیرا ګورنمنټ افسرون دي یا نیرا کیم صحافیون چې کیم تیره طبقې د شمالي وزیرستان په شپه باد کې شریک دي و ټول ته بلنه ورکوه چې روسی په دا کې شرکت وکړي چې ټول میشتو په دا باندې کښېني دغه مشکلات نه د عوام د قوم د کلی غونډ وبوسي زه انشاءالله دا امید داره چې خدای کو تاسو ټول په دا کې شرکت